دا زه یم چې په وران جومات کې هم پالم اسلام، دا زه یم چې په وران جومات کې هم پالم اسلام، دا ته یې چې په خوله دې کلمه زړه کې رام رام، دا زه یم چې سرو وینو کې مې کړی دی ګزران، دا ته یې چې غلام ابن غلام ابن غلام. زموږ په شان به وګرځې بې پلاره او بې موره، د خولې ته خو دې ګوره. دا زه یم چې په خپل مرګ چیرته نه مرمه قتلیږم، دا زه یم چې بم چوي زه یې له خوړو ته ګټېږم، دا زه یم چې مجبور یم خو نه خرڅ شوم نه خرڅېږم، دا زه یم چې سوځم تورتمونو ته بلیږم. دا ته یې چې ډز واورې نو د مور خوا کې پټېږي، دا ته یې چې ایمان دې نشته کاڼو ته ټیټېږي، دا ته یې چې په خور دې نه عزت شته نه شرمېږي. راځه لکه زما غوندې به ووځې له اوره، د خولې ته خو دې ګوره. یو داسې جنازه دې چېرته وړې جینۍ سر وینې پښې وي، یو داسې جنازه دې چېرته وړې جینۍ سر وینې پښې وي، یو داسې ورور دې مړ دی چې هر ځای پر هر وي، یتیم دې شته چې پلار یې په کټوري سبا اختر وي، لري داسې ماشوم چې در په در خاورې په سر وي. په ټوله هدیره کې دی یو قبر د شهید شته، په ما چې کوم یزید دی ستا په سر هغه یزید شته، یا زه شهید خو پرېږده یو سړی در کې غازي شته، یا دا خو راته وښایه کوم داغ دې په تندي شته. نو په کټ دې چېرته ناسته دی د غم نه مورشن کوره، د خولې ته خو دې ګوره. زما په سر خو ستا غوندې ژوندي ګرځي پنجاب کې، زما د زړه په غوښو خو دې خوند راځي کباب کې. ما مه یادوه ما خو دې ساتلی ټول وطن دی، ستا شال ځکه په سر دی چې زما په سر کفن دی، بنګړي دې ځکه شته چې زما لاسو کې زنځیر دی، ته خورې څکه ډوډۍ چې ما مات کړی د ملا تیر دی. نو خبرې ته د 20 کالو د زوی د غم د زوره، د خولې ته خو دې ګوره. زما پرې کړی سر خو ستا د کشرې خور ګوډۍ ده، زما د زلمي کټ خو ستا د مشر ورور ډولۍ ده، زما سر کې ګولۍ خو ستا د سر د درد ګولۍ ده، زما د بدخشان زمرود خو ستا ډوډۍ ده. نو نرتوب په تا کې چېرته ده چې تېری دې شي سپوره، د خولې ته خو دې ګوره. تا وخوړو وطن په لپو ما درته تیار کړو، ته هله جنتي شوې چې ما خپل ځان ګنهګار کړو. هو دا غلطي منم چې د خپل وطن ساتونکی مې سنګسار کړو، تا یو ورې غدار کړو ما 50 ځله غدار کړو. هو دا غلطي منم چې په ځان نه یم که په ځان شوم، هو دا غلطي منم چې روان نه یم که روان شوم. د جبر قلاګانې به د پښو ته سلامي کړم، تور مخی رنجیتی به د پښتو ته سلامي کړم. بیا وایم بیا یې واوره بیا یې هم واوره چې وروره، د خولې ته خو دې ګوره. زما وینې ارزانې دي نو ستا شراب ارزان دي، زما ورونه خیرن دي تا ته ورونه ځکه ګران دي، زما مور لیونۍ ده نو ستا مور ځکه بیګم ده، زما خور بې اصلي ده نو ستا خور ځکه میډم ده، زما ورور دا دی پروت دی نو ستا ورور ځکه ژوندی دی، زما پلار غم خوړلی نو ستا پلار ځکه زلمی دی. ستا لور چېرته ستا په قبر پرېوتې د سرتوره، د خولې ته خو دې ګوره. که زه درته بربنډ شوم ټول نظام به دې لتاړ وي چې زه پکې خرڅ نه شم، ستا د جنګ بازار به شاړ وي، که ما په سر لاس کې خود کاروبار به دې ولاړ وي، که ما ویل چې بس نو دغه هر څه به دې لاړ وي. مطلب کې د رنګینې شپې رڼا پسې بړون شي، د بل چا نه د خپلې خولې مسکا پسې بړون شي، وطن څه چې د دې وطن بقا پسې بړون شي. کاسه به دې پرته وي د ساقي د لاس نه سکوره، د خولې ته خو دې ګوره. غاصبه که یو ځل مې ځان ته ځان وویل نو واوره، دا تخت دې هم زما دی، دا څوکۍ دې هم زما ده، دا اوبه دې هم زما دي، دا ډوډۍ دې هم زما ده. که زه لکه د باز د پامیر نه را روان شوم، که زه لکه زمری په غرم را پاڅېدم ګویان شوم. ګیدړه نه به تی نه به ستا دغه پرواز وي، او نه به په فضا کې د قارغه سپېره آواز وي، د وسپنې غرور به دې په لاسو کې رامات کړم، د وسپنې غرور به دې په لاسو کې رامات کړم. که زه درته محمود شوم تا به ځان ته زه غلام کړم، که ته یې
به شي چې زه تر کوره ځم که ته تر کوره کتی به شي چې زه تر کوره ځم که ته تر کوره د خولې ته خو دې ګوره